السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یو ځل بیا تاسو ټول د بحران کیریئر کوچنګ اکیډمي افیشل یوټیوب چینل ته پراتګ باندې خوش آمدید هر کله هیله لرم چې روغ جوړ به د ژوند او د صحت په موضوع کې به نن چې زمونږ کومه ټاپک دی هغه د لیست کاونټ چې لیست کاونټ وایي ساته د دې نه مخکې مو خبرې کړې وې اباوټ اف پریفکسز اینډ ساینټیفیک نوټیشنز. نن زمونږ ټاپک دی لیست کاونټ چې لیست کاونټ اصل کې دی څه شی. لیست کاونټ که چیرې مونږ له دې لفظي معنا دې ته سوچ وکړو نو لیست مطلب کم او کاونټ شمیرنه کمه شمیرنه یعنی د انسټرومنټ داسې اهلیت داسې قابلیت چې د هغې په مدد سره زه کم نه کم میجرمنټ اخیستی شم زه کم نه کم مقدار ناپ کولی شم هغې ته څه وایي هغې ته لیست کاونټ وایي. لکه مثال په طور باندې زه تاسو له اګزامپل در کومه لیټ سپوز زه خپلې ویښته راوباسم او د دې ویښته زه تکنس معلومول غواړم موټایي یا ډایمیټر معلومول غواړم نو که چیرې زه په پیمانه باندې د ډایمیټر معلومول وغواړم نو ما ته پته ده چې که چیرې زه میټر رولر راخلم میټر رولر نو هغه باندې مینیمم میجرمنټ زه څومره کولی شم د 1 mm پورې د 1 mm نه کم میجرمنټ ما له میټر رولر نه راکوي. خبر باندې پوه شوې که نه نو دا چې کومه دی یو ښه انسټرومنټ د ویښته د ډایمیټر دپاره دا نشي ثابتی دی. دویمه خبره که چیرې زه راواخلم ورنیر کلیپر څه شی راولم ورنیر کلیپر راولم نو ورنیر کلیپر ته زه سوچ وکړم د دې لیست کاونټ څومره دی یعنی د کم نه کم میجرمنټ زه په دې باندې څومره اخیستی شم اپ ټو 0.1 mm نو 0.1 mm خو ټیک ده لکه د دې لیست کاونټ د میټر رولر نه خو کم دی. خبره باندې پوه شوې که نه لکه پریسایز خو دی مطلب دا شو چې لیست کاونټ او پریسیژن یو بل سره انورس ریلیشن کې دي. لیست کاونټ زیاتېږي پریسیژن به څه کېږي کمیږي به خو چې لیست کاونټ کمیږي پریسیژن به څه کېږي دا به زیاتېږي. خبر باندې پوه شوې که نه نو د ویښته ډایمیټر په دې باندې ناپ کول لږ څه دي مشکل غوندې دي نو دا به څه کو دا به م ریجکټ کړو. خو که زه راولم سکرو ګیج یا سفیرومیټر راولم څه راولم سپیرو میټر راولم نو د دې چې کوم لیست کاونټ دغه 0.01 mm نو 0.01 mm په دې باندې څه نه څه میجرمنټ زه څه کولی شم زه ټیک کولی شم د ویښته ډایمیټر پې تقریبا ما له پریسایز ویلیو چې کومه دی دا راکولی شي ولې چې لیست کاونټ یې د ټولو نه کم دی. او دا یاد وساتئ چې که چیرې تاسو د پریسیژن خبره کوئ چې الله په پریسیژن باندې زموږ جدا لیکچر را روان دی پریسیژن او لیست کاونټ یو بل سره په انورس ریلیشن کې دي. خبره باندې پوه شوې که نه چې لیست کاونټ زیاتېږي نو پریسیژن به کمیږي او چې لیست کاونټ کمیږي پریسیژن به څه کېږي دا به زیاتېږي. دا یاد وساتئ. د خبره باندې پوه شوئ نو دا پوینټ چې کومه دی دا تاسو په خپل ذهن کې د یادولو والا پوینټ دی چې دا تاسو له په ام سی کیوز کې راتلی شي چې یو انسټرومنټ به کله پریسایز وي یو انسټرومنټ به هله پریسایز وي چې لیست کاونټ یې څومره کم وي نو په دې کې د موسټ پریسایز چې کومه میجرینګ انسټرومنټ دی هغه څه شي دغه سفیرومیټر دی. نو که چیرې د لیست کاونټ ډیفینیشن ته راشو مونږ دا ویلی شو چې دس از the smallest measurement taken by any instrument is called what? Is called least count. خبر باندې پوه شوئ یعنی دا سمالست میجرمنټ دی د ټولو نه ورکوټ یعنی دا د ټولو نه ورکوټ میجرمنټ دی چې دا د انسټرومنټ په مدد سره زه څه کولی شم زه اخیستی شم نو دې ته څه وایي دې ته وایي لیست کاونټ. څه ورته وایي لیست کاونټ ورته وایي. ټیک ده. اوس دلته یو بل خبر راځي لیست کاونټ ایرر چې لیست کاونټ ایرر اصل کې دی څه شی یاد وساته که لیست کاونټ ایرر خبره ته کې نو دا اصل کې د څه سره اسوسییټ ده د اسوسییټ ده د انسټرومنټ سره څه شي سره د انسټرومنټ سره. که چیرې د انسټرومنټ ریزولوشن سیوا دی د انسټرومنټ ریزولوشن سیوا دی مطلب د دې لیست کاونټ کم دی نو دې کې به لیست کاونټ ایرر چې کومه دی بیا کم وي. خو که چیرې د انسټرومنټ ریزولوشن کم نه دی یعنی پریسایز نه دی مطلب دا چې لیست کاونټ زیات دی. خبر باندې پوه شوې که نه نو په دې کې بیا لیست کاونټ ایرر راځي. لکه که زه تا ته ویم چې زه د ویښته ډایمیټر چې کومه دی په میټر رولر باندې ناپ کوم نو ډیفینټلی دلته به لیست کاونټ ایرر راځي. که ورنیر کلیپر باندې ناپ کوم لیست کاونټ ایرر به کمیږي. خو که سفیرومیټر باندې یا په سکرو ګیج باندې زه دا ناپ کوم نو ما سره لیست کاونټ ایرر اپراکسیمیټلی د څه برابر کېږي د 0 برابر کېږي. نو اصل کې لیست کاونټ ایرر اصل کې ډیپینډ په څه باندې کوي اصل کې ډیپینډ کوي د پریسیژن of an
انسټرومنٹ د انسټرومنٹ په پریسیژن باندې چې کومه ده څه کوي دا انحصار کوي دا ډیپینډ کوي. پوه شو په دې باندې دا نوٹ کړئ شاباش. اوس دلته که چېرې تاسو له په MCQs کې راشي MCQs تاسو له ډیفرنٹ سارټس اف آپشن درکړي او داسې درته لیکلي چې we can reduce the least count error by dash instrument او تاسو له درکلي هاي ریزولوشن لو ریزولوشن او یو دوه آپشنز یې نور درکړي. تاسو بس څه لیکئ دلته. نو دلته we can reduce the least count error by using high resolution. څه به لیکئ؟ high resolution instrument measuring instrument. د خبره باندې پوه شو که نه؟ یعنې چې ریزولوشن څومره زیاتېږي نو پریسیژن هغومره زیاتېږي او لیست کاونټ هغومره څه کېږي دا کمیږي. د خبره باندې پوه شوئ نو دا به اکورېټ میجرمنټ چې کومه ده څه کوي دا به تاسو له درکوي. ټیک ده که نه؟ نو دلته درې خبرې ځان سره یاد وساتئ. یو څه شی دی تاسو ریزولوشن ووایه ریزولوشن اف انسټرومنټ تاسو ووایه. بل تاسو وایه پریسیژن. څه شی مو وایه پریسیژن. بل تاسو وایه څه شی لیست کاونټ. څه شی مو وایه لیست کاونټ مو وایه. خبره باندې پوه شوئ که نه؟ اوس وګورئ دلته چې که چېرې لیست کاونټ زیاتېږي نو پریسیژن به څه کېږي کمیږي. چې پریسیژن کمیږي نو ریزولوشن هم څه کېږي دا به هم کمیږي. د خبره باندې پوه شئ که نه؟ خو که چېرې لیست کاونټ کمیږي چې لیست کاونټ کمیږي نو پریسیژن به څه کېږي زیاتېږي. چې پریسیژن زیاتېږي نو ریزولوشن هم څه کېږي دا به سیوا کېږي. نو یاد وساتئ چې دا درې ټرمز په لیست کاونټ کې تاسو ځان سره یاد وساتئ. او الریډي تاسو له ما درې میجرمنټس درکړي دي درې میجرنګ انسټرومنټس چې کومه ده خبره موږ کړې ده چې که چېرې د میټر رولر خبره ته وکړي نو میټر رولر باندې کومه میجرمنټ زه څومره اخیستی شم 1 mm اخیستی شم. که د ورنیر کلیپر خبره وکړي نو ورنیر کلیپر باندې څومره اخیستی شم 0.1 mm چې کومه ده زه اخیستی شم. په سفیرومیټر باندې تقریبا 0.01 mm. ټیک شو که نه؟ اوس که چېرې تاسو دا په سینټیمیټر کې لیکئ نو بعضې سټوډنټس بیا دلته کنفیوز شي. د دې لیست کاونټ د موندی کولو دپاره د 9م کلاس لیکچر چې کومه ده ما اپلوډ کړی دی الریډي هغه تاسو وګورئ چې هاو کین وي فایند د لیست کاونټ اف میټر رولر د ورنیر کلیپر څنګه فایند کولی شم او د سپیرومیټر یا د سکرو ګیج څنګه فایند کولی شم. نو تاسو د 9م کلاس پلی لیسټ ته لاړ شئ او په هغه ځای کې د دې لیست کاونټ د موندی کولو طریقه کار چې کومه په کومه طریقه کار باندې موږ دا فایند کړی دی ډېر په اسانه سره دا لیکچر ما ریکارډ کړی دی. هلته لاړ شئ دا دې چل چې کومه دا هم زده کوئ او راځم دا سیمپل لږ میلیمیټر چې کومه د سینټیمیټر دی اړوم چې دا به موږ څنګه کوو. ټیک شو؟ راځو. ما تاسو ته ولنې خبره وکړه د میټر رولر. خبره مې ته وکړه د میټر رولر چې لیست کاونټ یې څومره دی 1 mm دی. که چېرې زه دا سینټیمیټر ته اړوم نو ستاسو په ذهن کې څه پکار دي چېرې چې په 1 سینټیمیټر کې ما سره 10 میلیمیټر دي نو چې میلیمیټر زه سینټیمیټر ته اړم په 10 به ډیوایډ کوم نو دا به څه کې په 10 باندې ډیوایډ کې دی راغی 0.1 سینټیمیټر. یعنې 0.1 سینټیمیټر کم نه کم میجرمنټ زه په میټر رولر باندې دومره اخیستی شم. ټیک ده که نه؟ بیا چې راله ورنیر کلیپر خبر رااله نو 0.1 mm دا په میلیمیټر کې د دې لیست کاونټ دی. نو 0.1 mm په څه ډیوایډ کړه په 10 باندې نو په 10 باندې چې دا ډیوایډ کړم 0.01 سینټیمیټر دا ما سره راغی. نو په سینټیمیټر کې لیست کاونټ په ورنیر کلیپر باندې چې زه څومره ناپ کولی شم د هغې اماونټ دومره دی. ټیک شو که نه؟ بیا راغی سکرو ګیج یعنې سفیرومیټر راغی سفیرومیټر. نو سفیرومیټر لیست کاونټ په میلیمیټر کې څومره دی 0.01 mm دی. نو 0.01 mm زه به په 10 باندې ډیوایډ کړم نو 0.001 سینټیمیټر به دا راشي. نو دا تاسو له د دې درې واړه چې کوم میجرنګ انسټرومنټس دي د دې لیست کاونټ تاسو له په سینټیمیټر کې چې کومه ده څه شو دا کیلکولیټ شو. نو هیله لرم په لیست کاونټ باندې به تاسو ښه پوه شوي تاسو به پریسیژن پېژندلی څه نه څه ټچ ما ورکړو. انشاءالله پریسیژن باندې زموږ ډېر زبردست لیکچر بل را روان دی هغې ته به انتظار کوئ. او د دې نه علاوه تاسو وپېژنئ چې هایر ریزولوشن مطلب څه دی او لیست کاونټ او د پریسیژن په منځ کې څه تعلق دی. نو هیله لرم چې تاسو به د دې نه ډېره زده کړه کړي او امید ساتم چې کومه د دې د لیست کاونټ د فایند کولو طریقې دي تاسو به هم کلاس لیکچر ته ضرور ځئ او هلته به د دې طریقه کار هم فایند کوئ چې په یو سیز باندې ستاسو کمانډ ښه مضبوط شي نو هغومره به په تاسو کې کانفیډنس راشي. انشاءالله د کانفیډنس خبره مو په انسرټینټي کې د خیره څه کوو. نو هیله لرم تاسو په دې لیکچر باندې پوه شوي یئ. دا چینل تاسو نه وي سبسکرایب کړی نو دا چینل ضرور سبسکرایب کړئ او دا ویډیو خپل د ملګرو سره ضرور شریکه کړئ.
بیل آیکن ضرور پریس کړئ چې پر روان ټیم کې کوم نوي لیکچرز اپلوډ کیږي نو چې د هغې نوټیفیکیشن تاسو ته په ټایم باندې در رسي. په الله مسپارم، د الله په امان.